بسم الله الرحمن الرحیم. محترم الحاج شیخ عبدالباقی حقانی د آزمون ملی اداری سرپرست، محترم شیخ رحیم الله حقانی د آزمون ملی اداری تخنیکی او اداری مرستیال، محترم معلم احمد حقانی د آزمون ملی اداری مالی او اداری چارو رئیس، محترم الفان الله عباد آزمون چارو د سمعون رئیس، رؤسای محترم اداره و نماینده محترم رسانه ها به برنامه حسابدهی دولت به ملت خوش آمدین. امروز اداره ملی امتحانات گزارش و دستاوردهای خود ارائه میکنند که در آغاز جناب حقانی صاحب صحبت می داشته باشند، به تعقیبشان جناب عباد صاحب و در آخر به سوالات خبرنگارای محترم میپردازیم. حالا جناب رئیس صاحب خواهش میکنیم تا صحبتهای خود ارائه کنند. بفرمایید. نحمده و نصلي على رسوله الكريم. أما بعد فقد قال الله تعالى: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. صدق الله العظيم. ټولو محترم حاضرینو، د افغانستان د اسلامي امارت په تشکیل کې د ازموینو ملي اداره دا یو ډیر لوی امانت ذمہ داری لري، او هغه دا چې ځوان نسل څنګه مناسبو ځایونو ته وروپېژندل شي او د دوی په توسط باندې څنګه د غوران ویجاړ افغانستان دا آباد کړي شي. د علمي قدرونو حوصله افزایی، د علمي قدرونو د استعداد قدر، د علمي قدرونو د ازموینو پایلې داسې پایلې چې ډېرې شفافې وي، ولس ته او ځوان نسل ته د منلو وړ وي، دا د دې ادارې ذمه داري ده. د اسلامي نظام د واکمنۍ نه وروسته چې کله موږ دې ادارې ته راغلو، نو زموږ د ولس حالات داسې دي چې د نورو پریشانیو سره په څنګ کې اقتصادي ستونزې دا هم ډېرې لري. یو طرف ته د دنیا د منفي تبلیغاتو سره دا ولس مخ دی. موږ دوه نقطو ته متوجه شو. یو دا چې موږ څنګه ځوان نسل تشویق کړو، د هغوی والدین مشران تشویق کړو چې دوی ته فرصت ورکړه، دوی تشویق شي چې دوی راشي او لوړې زده کړې دا حاصلې کړي. دویم دا چې کومې ستونزې د ځوانانو په وړاندې پرتې وي د ازموینو په ډګر کې، هغې دپاره څنګه مناسبې د حل لارې راویستلی شي. موږ د هغې دپاره یو کمیټي وټاکله او په ټولو هغه ستونزو باندې غور وکړو چې په تیر کې زمونږ ځوانان د هغې سره مخ وو او هغه د دې سبب ګرځېدلی و چې په کانکور کې به په ډېر تعداد کې ځوانانو ګډون ته نشو کولی، او 3 کاله او 4 کاله د آمادګۍ کورسونه به زموږ ځوانانو دا وي، چونکې په دې ملک باندې 20 کاله یو طولاني جنگ تیر شو، د هغې منفي اثرات زموږ په تعلیمي او تحصیلي ډګر باندې دا هم شوي. ځوانانو خدمت هغسې نه دی شوی، د جنګونو د وجې نه، د اشغال د وجې نه، نو زموږ ځوانان سهولتونو ته ضرورت لري او باید د دوی دغه موجوده استعدادونه د دې نه یو درسته استفاده وشي او کوشش وشي چې د دوی استعدادونه مترقي شي. موږ داسې یو چوکاټ ورته برابر کړو چې دغه 20 کاله چې دوی ستونزې تیر کړي، د هغې باوجود دوی په ډېر شوق سره، رغبت سره په کانکور کې په زیاته پیمانه باندې ګډون دا وکړه. دویمه نقطه چې موږ په هغې باندې کار وکړو هغه دا چې معمولا هر نظام کوشش کوي چې خپل ولس ته نوي سهولتونه برابر کړي. د سیمې په کچه، د نړۍ په کچه چې کوم سهولتونه ولسونو ته وي، ځوانانو ته وي، هغه باید دلته برابر شي.
موږ سره د دې نه چې د اداري تشکیل ډېر وسیع نه و، امکانات او وسایل ډېر نه و، خو د هغې باوجود موږ د شته امکاناتو د شته تشکیل نه په استفاده باندې دومره سهولتونه برابر کړو چې هغه د ځوان نسل نه پټ نه دي، افغانانو نه پټ نه دي. د کانکور ازموینه چې واغشتل شوه نو ټول ولس او هغه ګډونوال چې په دې کانکور کې برخه اخیستې هغه د دې سهولتونو شاهدان دي. دا چې عمده ستونزې وړاندې څه وي د کانکور په وړاندې او یا هغه سهولتونه چې موږ برابر کړي دي ځوانانو ته هغه خو ډېر زیات دي، خو وخت هم کم دی او تاسو هم ستومان استئ. نو موږ به د هغې یو لنډیز تاسو ته هغه واورو. اول مشکل زموږ د ځوانانو هغه دا و چې کله به دوی کانکور ازموینې ته راتله نو پوهاوی ورسره د ازموینې دا نه و، سیستم سره نابلد و. موږ د ازموینې نه 15 ورځې وړاندې ولایاتو ته ټیمونه دا ولېږل، د بروشرو د لارې د ویډیو کلیپونه د لارې مختلفو لارو نه کوشش وکړ تم استادانو ته ټریننګ ورکړو، استادان هم پوه کړه او د هر ځوان غوږ ته پوهاوی دا ورسول چې راتلونکي کانکور امتحان طریقې کار دارنګې ده. نو په دې باندې هغه ولس هم پوه دي، ځوانان په دې باندې پوه دي چې دې د کانکور په ازموینه کې د ځوانانو سره ډېره لویه مرسته دا وکړه. دویم مشکل چې وړاندې ځوانانو لاره نو هغه دا و چې کومې پوښتنې به دوی ته ورکول کېدې په هغې کې به پیچیدګي وه او هغه د پیچیدګۍ وجه د مشکل وجه دا وه چې دا پوښتنې به په دري باندې جوړېدې او بیا به ژباړل کېدې پښتو ته، نو هغه به عام فهمه نه وي، د هغې نه به ځوانان ډېر په عذاب وو. موږ د ژباړې تصور دا ختم کړو، د پښتو پښتنه به د پښتو استاد جوړي، د دري پښتنه به د دري استاد جوړي، د ژباړې تصور ختم. دویم دا چې دوه کسه موږ د نظارت لپاره استادان ورسره ملګري کړو چې کوم استاد چې د پښتو یا د دري سوال جوړي دا دوه استادان به د هغې نظارت کوي چې دغه پښتنه مناسب ده که مناسب نه ده، کوم معیار چې د پښتنې لپاره ټاکل شوی دی په هغه معیار باندې دا پښتنه برابره ده که نه. دریم سهولت په پښتنه کې هغه دا و چې د پښتو یو ادیب د دري یو ادیب دا ورسره ملګری و چې د پښتو سوالونه به د پښتو ادیب ګوري چې ادبیات برابر وي او د دري پښتنه به د دري ادیب ګوري چې د دري ادبیات برابر وي. تاسو د دې شاهدان استئ چې زموږ کانکور امتحان سکالي په 5 پړاوونو کې په 5 پړاوونو باندې تقسیم او په ټول ملک کې الحمدلله دغه ستونزه به ستاسو غوږونو ته نه را رسېدلي چې په پښتنو کې مشکل دی او دا یوازینی کانکور دی سکالي چې ځوانان د هغې نه ډېر زیات خوشحال وو، د پښتنو په میدان کې دوی هیڅ مشکل نه لاره. همدارنګې بل سهولت هغه دا چې موږ سره چې کوم د پښتنو بانک و نو هغه د پښتنو د بانک اصلاح وشوه، زوړ بانک، او د نوي کانکور دپاره موږ چې څومره امتحانونه اغشتلي دي د کانکور یا نور امتحانونه د هغې دپاره موږ تازه پوښتنې دا جوړې کړي، یعنې دا یو نوی ابتکار و، یو نوښت و چې موږ زړو پوښتنو نه استفاده نه ده کړې او په دغه خاطر باندې موږ نه کړي چې موږ استادان په دې باندې پوه کړي و چې تاسو کوشش وکړئ چې ډېر واضح او اسانه او ساده پوښتنې دا جوړې کړئ چې زموږ ځوانان وکولی شي په کانکور کې کامیاب شي او زموږ د ناکامۍ کچه راکمه شي او ځوان ته حوصله په لاس باندې ورشي. بل مشکل زموږ د ځوانانو هغه د وخت کمې چې کله به مثلا ازموینې ته راغې نو د ټول وخت 2.5 ساعته په 2.5 ساعته کې به زیات وختونه په پوهاوي باندې ولګېد، نو کم وخت په پاتې شو، نو په دې کم وخت کې د 180 سوالونه نشو حل کولی. موږ دغه سهولت رامنځته کړو چې کله یو محصل ته د پښتنو کتابچه ورکړل شي
د هغې نه وروسته به د ده دپاره 4 ساعته وخت 4 ساعته چې دا انتهایي ډېر لوی سهولت و او تاسې به پوښتنه کړې وي ځوانانو به درته حال ویلی وي دغه 4 ساعته ټیم د دې نه زیات و په 3 ساعته کې به دوی 3.5 ساعته کې به خپلې پوښتنې جواب کړې وي دا هغه سهولت و چې زمونږ ځوانانو ته ډېره لویه حوصله ورکړه او په ډېر لوی تعداد کې ځوانان راغلي وو په کانکور ازموینه کې برخه اخیستې وه ځکه د وړاندې نه موږ دا سهولتونه اعلان کړي وو چې سږ کال به د کانکور د ازموینې وخت هغه 4 ساعته وي یو بل عمده مشکل زمونږ د هغه افغانانو چې د ملک نه بهر پاتې کېږي اروپا کې پاتې کېږي یا په عربي ممالکو کې پاتې کېږي د په وړاندې ادوارو کې به چې د بهر نه څوک راغله نو دلته به چې د کانکور امتحان ورکول مطلقاً به ناکامېده او د هغې وجه دا وه چې هلته به زموږ ځوانانو په اروپا کې په انګریزۍ باندې درسونه ویلي وو په عربي هیوادونو کې به په عربۍ باندې درسونه ویلي وو دلته به پوښتنې په پښتو په دري باندې وي نو ډېر کم خلک په دې کې کامیابېده او دا تقریبا یو ډېره لویه ستونزه ده ځکه د 4 لسیزو نه زیات په دې ملک باندې جنګ و مشکلاتو نو زمونږ میلیونونه افغانان هغه بهر ژوند کوي نو د هغه افغانانو د سهولت په خاطر باندې موږ 2 ژبې نړیوالې ژبې هغه اضافه کړې انګریزي او عربي هغه افغانان چې د بهر نه راځي او په کانکور کې ګډون کول غواړي کولی شي چې د انګریزي د ژبې انتخاب وکړه یا د عربۍ د ژبې انتخاب وکړه موږ په عربۍ کې هم ورته پوښتنې جوړو او په انګریزي کې انګلیسي کې دا هم ورته پوښتنې جوړو دغه سهولت وړاندې د افغانستان په تاریخ کې په کانکور کې دغه سهولت ځوانانو ته نه ورکړل شوی دغه سهولت موږ ځوان ته ورکړو هغه افغانان چې بهر پاتې دي او بهر وخت تیري او غواړي چې په کانکور کې ګډون وکړي نو په ډېره اسانه باندې په سهولت باندې دوی ګډون کولی شي او ازموینه دا سرته رسولی شي بل سهولت چې موږ رامنځته کړه هغه دا چې هغه ادارې چې زموږ سره ربط لري موږ د هغوی دپاره امتحان اخلو د هغوی سره موږ خپله همغږي داسې وکړو وړاندې به داسې وو چې شکایتونه به مخې ته راتلو هغه اداره چې مثلا هغوی به ځوانان معرفي کړي وو د ازموینې دپاره شکایتونه به یې کولو موږ ورسره همغږي سیوا کړه په همغږۍ باندې او په شریک تعامل باندې موږ دغه ازموینې په مخه باندې وړو نو تاسې ګورئ چې موږ تقریبا د ډېرو ادارو د ډېرو تعلیمي ادارو ازموینې واغشتې خو د ادارې لخوا دا شکایت مخې ته نه دی راغلی چې د ازموینې ادارې چې کوم ازموینه اغشتې موږ د هغې نه قناعت دا نه لرو بل سهولت چې موږ هغه رامخې ته هغه دا چې د کانکور ازموینې په دوران کې موږ د خپل نظارت پروسه دا مضبوطه کړې ده په دې خاطر باندې چې د هر ګډونوال د استعداد قدر وشي او په لیاقت باندې په استعداد باندې خلک کامیاب شي او د نقل زمینه سازی نه دا ورته کړې کوشش هم کړی څوک نقل ونه کړه او په خپل استعداد باندې خلک کامیاب شي دا هغه مختصر مهم سهولتونه او هغه مشکلاتو چې مثلا موږ د هغې د مخنیوي دپاره اقدامات دا کړي دي زموږ د ادارې چونکې مهمه ذمه داري د ازموینه اغشتل دي نو د ازموینو د وړاندې چې کم مشکلاتو ستونزې وي هغه موږ واري کړي دي او کم سهولتونه چې زموږ سره امکاناتو دغه سهولتونه هغه سهولتونه موږ ورته برابر کړي د هغې یو څو نمونې موږ ستاسو وړاندې هغه پیش کړي موږ تر اوسه پورې د مختلفو ادارو نه 30 ازموینې دا اغشتي وړاندې د دې ادارې یو لویه ذمه داري هغه صرف د 12 پاسانو ازموینه اغشتلو او پوهنتونونو ته معرفي کولو زموږ د راتلو نه وروسته د ریاست الوزرا د حکم په اساس باندې د ټولو ادارو ازموینې دغه اداره اخلي لکه په نورو هیوادونو کې هم دا معمول وي چې د ملک په کچه باندې څومره ازموینې چې وي دا د امتحاناتو اداره دا اخلي نو موږ 30 ازموینې دا اغشتې دي او په دې 30 ازموینو کې 3,04,583 کسانو ګډون دا کړی دی یعنی تقریبا هغه 3,15,000 کسانو موږ سره ګډون کړی دی 3,15,000 کسانو نه موږ ازموینه اغشتې ده په دې یو کال کې دغه 3,15,000 کسان تقریبا
د دوی هغه معلومات هم دا ثبت شوي دي، بایومیټریک معلومات یې ثبت شوي دي. همدارنګې چې کوم کسان مثلا هغه کامیاب شوي دي هغه 1,14,000 کسان موږ مختلفو ادارو ته ورپېژندلي دي، په ازموینه کې بریالي شوي دي او د هغې نه وروسته موږ 1,14,000 کسان موږ مختلفو ادارو ته ورپېژندلي دي. زمونږ د کانکور ازموینه دغه تېره جمعه خلاصه شوه، صرف متفرقه او څه ازموینه پاتې ده، په راتلونکي جمعه مرې به انشاءالله هغه سرته ورسي. خو د کانکور ازموینه زمونږ عمومي ازموینه چې وه دغه تېره هفته هغه تېره جمعه باندې سرته ورسېده. په سږ کال کانکور ازموینه کې زمونږ عمومي کانکور متفرقه د دیني مدارسو 14 پاسانو امتحانو چې په دې کې زمونږ ګډونوال 95,102 کسانو موږ سره ګډون دا کړی و، 95,102. خو دغه تعداد هغه د ذکورو دی. موږ چې دغه تعداد ته وګورو د وړاندې کال د تعداد په نسبت باندې زموږ دغه تعداد زیات دی. یعنې که موږ د ملک موجوده وضعیت ته وګورو یا هغه منفي تبلیغاتو ته وګورو چې نن سبا د نظام په خلاف یا د ادارو په خلاف یا د ولس په خلاف باندې کیږي، نو الحمدلله د دې ټولو برخلاف زمونږ ځوانان په زیاته پیمانه باندې په کانکور ازموینه کې ګډون دا کړی و. تېر کال یې زمونږ ګډونوال 55,583 کسان، 55,583 کسان، او سږ کال یې ګډونوال زمونږ 95,102 کسان دي، 95,102 کسان چې دا تقریبا 100,000 کسانو تعداد زمونږ سږ کال په کانکور کې دا اضافه و. یعنی د تېر کال په نسبت باندې زمونږ کانکور کم شوی نه دی، ازموینه کم شوی نه ده، ګډونوال کم شوي نه دي، بلکې سږ کال تعداد هغه 100,000 دا اضافه و. او د هغې وجه دا وه چې هغه مشکلات چې وړاندې د کانکور په وړاندې وو، د ځوانانو په وړاندې وو، هغه مشکلات د هغې دپاره موږ د حل لارې ایستلې وې. همدارنګې مو ځوان نسل ته حوصله ورکړې وه او سهولتونه برابر کړي چې د هغې یو څو نمونې موږ ستاسو مخې ته کېښودې. د دغه سهولتونو په وجه باندې او په دې وجه چې هغه د مشکلاتو مخنیوی شوی و، زموږ ځوانانو الحمدلله د 100,000 په تعداد کې زیاتو کسانو ګډون کړی دی په سږ کال کانکور کې، چې دا یو ترقي ده په دغه میدان کې. همدارنګې هغه ځوانان چې مثلا هغوی د ادارې نه ځان پوی کول غواړي، یو ځای کې ورته اشکال وي، نو د ادارې د ټولنیزو پاڼو واتساپ، مسنجر او ټلیفون د لارې په دې یو کال کې 1,10,000 کسانو ته معلومات دا ورکړل شوي دي، 1,10,000 کسانو ته. یعنې موږ د مشکلاتو د اورېدو لپاره یو نظام لرو او د هغې د حل کولو لپاره یو نظام لرو، د هغې لپاره مستقله اداره لرو. هغوی شپه ورځ د ځوانانو سره په رابطه کې دي، یو ځوان ځان پوی کوي، یو ځوان سره سوال دی، پوښتنه کوي. نو په دغه یو کال کې موږ 1,10,000 کسانو ته معلومات دا ورکړي دي، 1,10,000 کسان. همدارنګې 20,326 کسانو شکایتونه په آنلاین طریقې سره هغه ثبت شوي دي، بیا دغه مربوطه ادارې سره دغه مشکلات شریک شوي دي او بیرته معلومات دا ورکړل شوي دی. نو 20,326 ګډونوال د آنلاین د لارې خپل هغه مشکل حل کړی دی. همدارنګې یو عمده ټکی هغه دا چې الحمدلله سږ کال په کانکور ازموینه کې داسې نه دي شوي چې یو تن د بل ځای په عوض باندې ناست دی او ازموینې دی ورکړي وي. یعنې په ټول افغانستان کې دا یو ریکارډ دی چې سږ کال په ازموینه کې دومره نظم و چې داسې نه دي چې د یو انسان په ځای باندې د یو ګډونوال په ځای باندې د یو داوطلب په ځای باندې بل داوطلب امتحان دا ورکړي وي. یعنې زموږ هغه نظم او هغه ترتیب الحمدلله سږ کال ډېر زیات برابر و د مخکې په نسبت باندې. زموږ جذب چې دی سږ کال د لوړو زده کړو، نیمه لوړو زده کړو په میدان کې هغه 6,914 کسان جذب لرو، یعنې تقریبا 7,000 کسانو هغه جذب چې کوم دی نو دا موږ لرو. دا چې په راتلونکي کې زموږ هغه عمده پلانونه څه دي، نو اجمالي طریقې سره اولنۍ خبره دا ده چې زموږ کوشش دا دی چې موږ د ازموینې دغه اداره داسې معیاري جوړه کړو چې د منطقې په کچه باندې یا د نړۍ په کچه باندې چې کوم سهولتونه وي په دې میدان کې هغه موږ دلته برابر کړو. دویم هغه دا چې ستراتیژیک پلان لنډمهاله، منځمهاله، اوږدمهاله په هغې باندې کار روان دی، انشاءالله هغه به تکمیل شي.
دریم هغه دا چې تر اوسه پورې د ادارې خپل قانون نه لاره الحمدلله په هغې باندې هغه کار وشو هغه قانون تیار دی منظورۍ ته چې کوم دانه وړاندې شوی دی او زموږ چې کوم لوایح او طرز العملونه لرل نو په هغې باندې بیا موږ غور وکړو هغه مشکلات چې مثلا په دې کې موجود وو او زمونږ د کانکور د ترقۍ په مخ کې معنی هغه مشکلات موږ لرې کړي دي او نوي نوي سهولتونه موږ په نظر کې نیولي دي چې موږ څنګه وکولی شو ځوانانو ته نوي سهولتونه برابر کړو چې موږ ځوان نسل ته په علمي میدان کې حوصله دا ورکړو بله مهمه خبره دا ده چې موږ د لوړو زده کړو سره وزارت سره او د معارف وزارت سره په جریان کې په دې هڅه کوو چې زمونږ راتلونکي کال کې ازموینه دا اختصاصي شي په دې باندې کار روان کړی دی او الحمدلله د خصوصي پوهنتونونو په برخه کې موږ د لوړو زده کړو وزارت سره په دې نتیجې باندې رسېدلي وو چې د خصوصي پوهنتونونو ازموینه به په راتلونکي کې دا به امارت اخلي امارتي به وي او اختصاصي به وي په درې برخو باندې موږ دا ویشلې طبي علوم ساینسي علوم او اجتماعي علوم دې کې به زموږ ځوانانو ته سهولتونه مخې ته راشي زموږ د کانکور جذب دا به سیوا شي زموږ د کانکور ګډونوال دا به سیوا شي په دغه دریو برخو باندې چې موږ کانکور وویشو اختصاصي شي د راتلونکي کال لپاره به انشاءالله زموږ دغه میدان غني وي په لکونه ځوانان به نوره حوصله پیدا کړو په دغه کانکور کې به دوی هغه ګډون دا وکړي بل کار چې موږ هغه شروع کړی دی غواړو چې هغه سر ته ورسو هغه دا چې دغه موجوده چې کوم زموږ سیستم دی د دې تقریبا کافي وخت وشو او دا ټولو پوښتنو ته او ټولو غوښتنو ته پوره جواب دا نشي ویلی او بله دا ده چې دا بهرنی دی نو کوشش هم دا دی چې نوی سیستم داسې جوړ کړو چې یو طرف ته زموږ موجوده مشکلات پکې حل وي غوښتنې پکې جواب شي تقاضې پکې جواب شي او بل موږ خپل سیستم ولرو نو د مخابراتو ټکنالوژۍ وزارت سره په شریکه باندې کوشش روان دی تر ډېره حده پورې په دې باندې کار شوی دی کوشش کوو چې آینده دپاره خپل یو سیستم ولرو همدارنګې چې نړیوال کم نظام دی او کم سیستم دی د هغې دپاره موږ کوشش شروع کړی چې موږ داسې یو سیستم ولرو د کانکور چې هغه په نړیوالو تقاضو باندې پوره وي نو په هغې کې موږ د ترکیې هېواد سره مجلسونه کړي دي 2-3 مجلسونه هم کړي دي 2 هیئته د دوی دلته راغلي دي او په دې راتلونکي نږدې کې وخت کې به انشاءالله یو هیئت د دوی راشي هغوی را سره وعده کړې چې موږ ستاسو کارکنان هغوی ته ټریننګ ورکوو او د ترکیې دغه موجوده سیستم دا درکوو نو تاسو ته واضحه ده چې تقریبا زموږ دا سیستم زیاته برخه د ترکیې سره ورته دی او هغه سیستم نن سبا ډېر مترقي سیستم دی نو آینده دپاره هم کوشش دا دی چې هغه د ترکیې مترقي سیستم هغه دلته ځوانانو ته د هغې سهولت دا برابر کړو همدارنګې په راتلونکي کې موږ دا اراده ده چې موږ د پښتنو مختلف بانکونه ولرو او د هر یو بانک دپاره خپله ځانګړې هغه سرورونه چې کوم دی دا نصب کړو همدارنګې یو بل سهولت موږ په نظر کې نیولی دی هغه دا چې موږ چې کوم بانک غني کېږي نو په هغې کې به لکه پخوا یوازې په دري او پښتو کې به پوښتنې جوړېدې نو اوس چې موږ نوی بانک جوړو او مختلفې برخې د بانک وي نو د هغې کې به د انګریزۍ او د عربۍ د سوالونو لپاره هم ځای وي همدارنګې موږ په آینده کې دا اراده ده چې د ټولو دیني مدارسو د لوړو د دیني مدارسو د علماو هغه امتحان دا واخلو او همدارنګې دا اراده لرو چې زموږ څومره مسلکي کارکنان دي د هغوی مهارتونه سیوا شي ارتقا د ظرفیت یې مخې ته راشي همدارنګې دا اراده لرو چې په آنلاین طریقې سره د ډلییزو امتحانونو لپاره د نوملیکنې سیستم چې کوم دی دا برابر و چې زموږ ځوانان په آنلاین طریقې سره وکولی شي خپل ثبت نام وکړه او د هغې لارې نه په ازموینه کې ګډون دا وکړه زموږ د ادارې هغه خدمات او لاسته راوړنې خو هغه ډېرې زیاتې دي خو چونکې وخت کم دی دلته محدود وخت دی نو په دې خاطر باندې هغه مختصر وضاحت ما ورکړه نور باقي وضاحت چې کوم دی نو هغه به زموږ ملګری ورکړه واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون صدق الله العظيم په سر کې ټولو راغلو ګډونوالو ته ښه راغلاست وایو او په ځانګړې مینه مننه کوو چې د ازموینو ملي ادارې د لاسته راوړنو فعالیتونو او اجراءاتو د خبري او نشراتي پوښښ لپاره زحمت ایستلی او دلته راغلي څرنګه چې حضرت شیخ صاحب وویل چې د
یوې ادارې هغه کاري ساحه ډېره پراخه وي او نشي کېدی چې لاسته راوړنې او اجرات یې په یو ساعت کې تشریح شي، خو بیا هم د وخت مطابق هغه څه چې په اداره کې اجرا کېږي موږ ستاسو حضور ته وړاندې کوو. د ازموینې ملي ادارې د تخنیکي چارو ریاست هغه عمده لاسته راوړنې چې په تیر یو کال کې سرته رسولي هغه دا دی چې ازموینې ملي ادارې له لارې د 15 ډوله ازموینو ریزرفي پایلو اعلان، همدارنګه د خامسه او عالیه دورو د کشف درجاتو ویش لپاره د دغې ادارې او تخنیکي چارو ریاست لخوا انلاین پورتال جوړول او همدارنګه د دغې پورتال له لارې د دوی هغه د عریضو ترلاسه کول. د ازموینو ملي ادارې په نوي ودانۍ کې د شبکې زیربنا نیټورک انفراسټرکچر طراحي او نصبول، د 1402 کال کانکور ازموینې لپاره د 150,000 شاوخوا نوملیکنو فورمونو ثبتول او هر فورم ته جدا ډول آی ډي ورکول. په 1401 کال کې په تحصیلي بنسټونو کې د جذب په موخه د 1500 تنو څخه چې د 1400 کال تحصیلي بنسټونو کې نوملیکنې پاتې شویو مکتوبونه طی مراحل کول. همدارنګه د خصوصي پوهنتونونو محصلانو په ډیټابیس سیستم کې د 1402 کال په سرلني سیمستر 4,000 څخه زیات محصلینو د فورمو انټري، همدارنګه په تیر یو کال کې د امارتي تحصیلي بنسټونو څخه د 14,000 تنه محصلینو د منفقې یا داوطلبانو د منفقې مکتوبونه طی مراحل کول، او همدارنګه په تیر یو کال کې د 30 ازموینو لپاره د هیواد مختلفو ولایاتو ته تخنیکي ټیمونه استول. د ازموینې ملي ادارې د مالی و اداري ریاست لخوا د ازموینو حق و شمول په پوره توګه راټول شوی، جدي او پوره نظارت شوی دی، او همدارنګه د ممدري او 2 فورمونو هغه راپور مالی وزارت ته ورکړل شوی دی. د 1402 کال نوي تشکیل چې کوم ازموینې ملي ادارې ته ورکړل شوی دی د خدماتو د ملکي خدماتو انسټیټیوټ سره په هماهنګۍ د اداري کارکوونکو لپاره مختلفې برنامې او پروګرامونه برابرول. همدارنګه د ازموینو چارو د سمون ریاست له لوري لوړو زده کړو وزارت ته د 1401 کال کانکور عمومي متفرقه دیني مدارسو 14 پاسانو ماسترۍ او د یادو ټولو ازموینو لومړي او دوم ظرفیت لپاره د کامیابو داوطلبانو د لیستونو ترتیب او اړونده مراجعو ته لیږل. دیني جامعات او تخصصاتو ریاست ته د لوی دورې اسنادو د ارزونې ازموینې کامیاب علماو د کشف درجاتو د نمرو جدولونو او اساس کتابونو لیږل. د 1401 کال د خصوصي تحصیلي بنسټونو لپاره د پسرلني او خزاني سیمیسترونو د 119 اساس کتابونو چاپ لوړو زده کړو وزارت او مربوطه خصوصي پوهنتون ته لیږل. د 1401 کال پسرلني او خزاني سیمیسترونو او همدارنګه د 1402 کال پسرلني سیمیستر لپاره د خصوصي تحصیلي بنسټونو کانکور ازموینو څخه د نظارت په موخه ټولو خصوصي تحصیلي بنسټونو ته د نظارت ټیمونه لیږل. لوړو زده کړو وزارت، امارتي پوهنتونونو، پوهنې وزارت، عامې روغتیا وزارت، افغانستان طبي شورا، دیني جامعاتو، پوهان غضنفر صحي انسټیټیوټ، امر بالمعروف او نهي عن المنکر وزارت او دې ته ورته نور اداراتو ته د 1401 کال عمومي کانکور شپې پوهنځیو اختصاصي ماسترۍ برنامو اکمال تخصص حقوقي شیتاز افغان نړیوال پوهنتون ماسترۍ دکتورا نظامي اکاډمیو ښوونکو اداري کارکوونکو لوی دورې او وړې دورې علمي سویو د تثبیت ازموینو د بریالیو ګډونوالو د شهرت هارډ او سافټ کاپي ورکول. په تیر یو کال کې د 30 لوی وړو ازموینو په موخه مرکز او ولایاتو ته د ممتحن استادانو بایومتریک تخنیکي ټیمونو او همدارنګه نظارتي او امنیتي پلاوي تنظیم او لیږل. د خصوصي پوهنتونونو 10,000 تنو د نومونو اصلاح او مربوطه مراجعو ته لیږل. عامې روغتیا وزارت اکمال تخصص خالی بستونو ته د یاد وزارت له غوښتنې سره سم 1400 کال اکمال تخصص ازموینې څخه د 419 تنو ریزرف ډاکټرانو ورپېژندنه. د هیواد ټولو ولایتونو پوهنې ریاستونو له لارې ټولو ولسوالیو او ښوونځیو ته د 1402 کال کانکور ازموینو ګډونوالو د کارتونو لیږل او ورسره د عامه پوهاوي لپاره د هغوی هغه کوم بروشرې، راهنمودونه، ویډیو کلیپونه جوړ شوي هغه هم لیږل شوي دي.
د خامسه والي درجو د تثبیت ازموینې لومړی دور 14440 تنو بریالیو نمایندانو څخه 1000 علما او کرامو ته په مرکز او ولایت وار ډول د کشف درجاتو ویشل. د ازموینو ګډونوالو لپاره د نوم اصلاح په موخه د یو منظم ډیټابیس جوړول. د 1398 څخه تر 1401 کال د 12 پاسانو 14 پاسانو دینی مدارسو او ماسترۍ 250,000 فورمونو سکین او په الکترونیکي ارشیف کې ساتل. همدارنګه د پښتنو چارو د تنظیم ریاست لکه څنګه چې مخکې یادونه وشوه د پښتنو چارو تنظیم په ریاست کې د ملي ژبو ترڅنګ انګلیسي او عربي ژبه هم اضافه شوې. د پښتنو بانک کې په کاملا نوی شوی او د دې لپاره چې د ژباړې سیستم له منځه یوړل شي د هر مضمون پښتو دري لپاره جدا استادان متخصصین ګمارل شوي تر څو په هره برخه کې پښتنې جوړې کړي. د ازموینې ملي ادارې د دعوت و ارشاد د ریاست له لوري د ازموینې ملي ادارې د کارمندانو لپاره د امر بالمعروف وزارت او همدارنګه دعوت و ارشاد د ریاست په مرسته جوړ شوی د تدریسي نصاب د ورځې په جریان کې په منظم ډول باندې مخته روان دی. همدارنګه د هفتې په جریان کې د نیم ساعت لپاره د ځانګړي تدریسي پروګرامونو تنظیم لکه 2 ورځې د دعوت و ارشاد نصاب تدریس، 2 ورځې قرآن کریم ژباړه او تفسیر او 2 ورځې د احادیث تدریس او تفسیر په ښه شکل جریان لري. هر ورځ د ماسپښین د لمانځه وروسته د ورځنیو دینی مسایلو په اړه بحث او د موضوعاتو په اړه د ازموینې ملي ادارې مشرتابه په ګډون د بېلابېلو علماو رابلل او د هغوی له لوري وعظ او نصیحت ترسره کول. د ازموینو ملي ادارې د اطلاعاتو او عامه اړیکو د امریت له لوري د 30 ازموینو او بایومتریک معلوماتو د ثبت پروسو په تړاو د ګډونوالو لپاره پښتو او دري ژبو د 180 خبرتیاو او اعلاناتو ترتیب او د ټولنیزو رسنیو او پاڼو له لارې نشر ته سپارل شوي دي. د ازموینې ملي ادارې اړوند فعالیتونو ازموینو بایومتریک پروسو کارتونو ویش په تړاو د 220 راپورونو ترتیب شوی او نشر ته سپارلي. همدارنګه د ازموینو ملي ادارې په لومړي ځل د دغه امریت لخوا د ازموینه یا امتحان په نوم مجله ترتیب کړي او ډیزاین کړي او ژر د چې انشاءالله نشر ته به وسپارل شي. د 1402 کال کانکور ازموینې ګډونوالو لپاره په پښتو او دري ژبو د بروشورونو ترتیب، ډیزاین او چاپ او اړونده مراجعو ته لیږل شوی. د ازموینو او بایومتریک پروسو د نظم او شفافیت په تړاو د 200 ګډونوالو څخه په ویډیوي ډول نظریات اخیستل شوي او د ټولنیزو پاڼو له لارې نشر ته سپارل شوي دي. همدارنګه د بیلابیلو ادارو لپاره د ازموینو اخیستلو او رضایت په اړه د یادو ادارو له مسؤلینو سره مختلفې مرکې شوي او نشر ته سپارل شوي. د ازموینې ملي ادارې ویبپاڼې او ټولنیزو پاڼو واتساپ، فیسبوک، ټویټر، ټیلیګرام، انسټاګرام له لارې د خبرتیا، پایلو اعلان، پیغامونو او نورو مسایلو په اړه د 1500 پوسټونه شوي او خلکو ته رسیدلي. همدارنګه ملت ته د دولت لخوا د حساب ورکولو پروګرام په پښتو او دري ژبه د ازموینو ملي ادارې لخوا نشر شوی. هغه ازموینې چې په تیر یو کال کې هغه 30 ازموینې چې په تیر یو کال کې اخیستل شوي دي، که زه دې کې د هرې ازموینې یادونه کوم کېدای شي وخت ډېر ونیسي، خو په اخره کې به د رسنیو سره انشاءالله شریک شي. وخت شته دی؟ ښه، د هغه ازموینو یو څو یادونه به زه دې کې وکړم کومې چې په تیر یو کال کې موږ اخیستې دي. د کابل په ګډون د هیواد په 9 ولایتونو کې د پوهنې وزارت اړوند ښوونکو او د 5 او 6 بستونو کارکوونکو د استخدام ازموینې اخیستل چې تقریبا په دې کې 4,970 کسانو ګډون کړی چې له جملې 12,040 کسان بریالي شوي دي. همدارنګه په لومړي ځل د افغان نړیوال پوهنتون د ډاکټرا او ماسترۍ پروګرامونو د ازموینې اخیستل 800 کسانو ګډون کړی او 320 کسان کامیاب شوي. په لومړي ځل د مدرسو له فارغانو څخه د علمي سویې د تثبیت ازموینې اخیستل، د مالی وزارت قراردادي بستونو لپاره د استخدام ازموینه، په کابل کې د روغتیايي علومو انسټیټیوټونو له فارغانو څخه دولتي ایګزیټ ایگزام ازموینه، د پولیسو اکاډمۍ لپاره د محصلانو د جذب ازموینه، د نظامي اکاډمۍ لپاره د محصلانو د جذب ازموینه، د کابل ابو علي ابن سینا طبي علومو پوهنتون ماسټرۍ ازموینه، په 33 ولایتو کې په یو دور کې د 1401 کال عمومي کانکور ازموینه، کابل ښار پوهنې ریاست اړوند ښوونځیو فارغانو د 1401 کال کانکور ازموینه
چې دغه 10 ازموینو کې تقریبا 3,15,483 کسانو ګډون کړو چې له جملې 1,14,000 کسان بریالي شوي. البته دغه بریالي کسان د اوسني کانکور د بریالیو څخه مستثنا هغه کسان په دې کې نه دي حساب شوي ترڅو ځکه چې د کانکور ازموینه تر اوسه خلاصه شوې نه ده. اخرنۍ متفرقه او خارجي مرز دورې انشاءالله د راتلونکي جمعې پورې اخیستل کیږي. له هغې وروسته به یې هغه پوره تعداد د ګډونوالو همدارنګه د کامیابانو د رسنیو سره شریک شي. د 1402 کال د کانکور ازموینه په 5 دورونو کې واخیستل شوه. په لومړي دور کې بامیان، دایکنډي، غور، جوزجان، تخار، بغلان، سرپل، لوګر، پکتیا، خوست، فاریاب ولایتونه چې تقریبا 4,444 کسانو پکې ګډون کړو. دویم دور ازموینه بادغیس، کاپیسا، کونړ، ننګرهار، وردګ، پنجشیر، غزني، فراه، کندهار، لغمان، نورستان او هلمند ولایتونه چې تقریبا 28,650 کسانو پکې ګډون کړو. دریم دور ازموینه په 10 ولایتونو کې بدخشان، بلخ، سمنګان، هرات، پروان، پکتیکا، ارزګان، نیمروز، زابل، کندوز چې د بدخشان 3 حوزې خواهان او درواز او شغنان هم پکې شاملو. 22,638 کسانو ګډون پکې کړو. څلورم دور د کابل عمومي کانکورو چې 4,304 کسانو پکې ګډون کړو. پنځم دور متفرقه او خارجي مرزي چې تقریبا د 5,000 شاوخوا داوطلبانو ګډون به پکې وي. دا د ازموینو ملي ادارې هغه لاسته راوړنې وي چې د رسنیو له دفترونو له لارې مو د مختلفو استازو د رسنیو له مختلفو استازو ژورنالستانو او خبریالانو سره شریکې کړي. په آخر کې بیا هم وایو چې ستاسو څخه ځانګړې مننه کوو چې د خبري او نشراتي پوښښ لپاره راغلي وئ.